اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی ما تا پیدا کولے نو علم نخلقکم من ماء مہین دا بے حیثیت دو ساس کوبونا میں پیدا کرے فجعلناہ فی قرار مکین بس اگا اوبو باندے ما کاریگری اکڑا تسو گرے پو اوبو باندے کاریگری یو انسان نشی کولے پو اوبو باندے کاریگری سے انسان نشی کولے پو اوبو باندے کاریگری ترکاڑ نشی کولے پو اوبو باندے کاریگری ڈاکٹر نشی کولے رب العالمین پو اوبو باندے خپل کاریگری اکڑا سمر خیستا انسان تے پیدا کو بے سنگ پیدا کو دو پیدائش دیر محتاط پکارو نو دیلے دا مور خیٹا منتخب کلا دا انسان دا ابتدائی دقا زی اگرزو رب العالمین دا مور پا خیٹا کی دا انسان دا شکل دا جوڑاولو ابتدا اکلا دا اغا اوبون اللہ سبحانہ وتعالی دا غخی و لوطلا جوڑا کلا اغا غخا چکل یو گٹا شوا پاگے کی دن رب العالمین دا اڈو کو انتظامو کو اس دا غخا دا اڈو کی دا خستغوال راولی دیکھ دا نرموالی دا اندامونو پروگرام پکار دے اگا پروگرام اللہ سبحانہ وتعالی کو اس غخا وڈو کی مختلف سیزون دی دا دی دا مور پخیٹا کی دا دی لندوال پکار دے اور پا دی رحم کی ورطا دن رب العالمین یو پکانے وروگن دی او دا اگا پکانے خلا دا مور نم سر اتڑی او آگے کے بعد جمشی بالکل ورطا یو سیز نورزی دن نبا وینوی دن نبا نونوی دن نبا دا مور خیٹا کے خوراک گندگی ارسیزوی دے معشوم باندے بلدے خبر دا اثر نوی اللہ فرمائی چھ دا مور پا خیٹا کی دن دا معشوم دا دی کمرے انتظام یو ڈاکٹر نشو کولی پنزوم یو انجینئر نشو کولی یو سینسدان نشو کولی حیران شی التا دن محض یو طرف متوجہ کو اے دا عدو بچیا تم پیدا کڑے التا حیران وچ دم رب اگیا پکڑے کے دن دا خورا یو دنیا پکاوا اگد نون پزریالے ستا خلیت در رسی ستا دا لوگی نسوگ نخبریگی ستا دا تند نسوگ نخبریگی ستا دا متیازو نسوگ نخبریگی ستا دا بولو نا دا غٹو بولو نسوگ نخبریگی دن پا خیٹا کی پا انسان کی دن انسان پیدا کی بس پل قدرتو نئی دی ڈاکٹران ورطا حیران انجینیران ورطا حیران پرشتی ورطا حیران انسانان ورطا حیران دا آغا عرشنا ستار پار دا کن امر شویلے مختلف صورتونا دل دا سترگ سنگ پکار دی پا دی خوخا کی سترگ کمزے ولگم پا دی خوخا کی پوزی پروگرام سنگو کم لاسونا سنگ جوڑ کم مڑوندونو کے طاقت سنگ پیدا کم دا ټول انتظام شروع دے ونیم میاشتو پورے ستا دغا پروگرامم جوڑ شو دا دغی نباد ستا دا وختو رنگ سنگ پکار دے اگا پروگرام شروع شو سترگی دی شنی پکار دی کتوری پکار دی کزیڑی پکار دی وخت سر پکار دی کتور لگی مور پلار وخت دی سنگ دی دغا ټول پروگرام ستا دن شروع دے مور هم ندا خبر پلار هم ندا خبر چا سب پروگرام دے دنیا تا علک را روان دے کجنے را روان دا دے ټول حالاتنا دنیا نا خبر دا بیا چونکہ دا حالاتو سرا سرا تا تا گرمی کیگی و تا تا یخنی کیگی نو دا ڈاکٹران وی دو زنانا دی رحم نا برا دی تریخی طرف تا یو اگزاز پکی لگے دلے دے او دا دغا پنکی خلا دی رحم تا دا نو وی دا دی خوراک ٹیم کی دا میدی گردش سر تاویگی او دا رحم نا او دا بچیدانی نا گرم آوارا بارکی او یخ او تازه آوار تا وردن نکی چی دن دا مور پخیٹا کی دی معشوم تا دا اکسیجن او دا کاربن ڈائی اکسائڈ مسئلی را پیخی نشی بیا ستا یو صورت برابر شو ستا ٹیم برابر شو تا نخو میاشتو تو رسی دی
اوس هیڅ چاته پته نشته چې ماشوم تیار شو دنیا ته څنګه راولېږو څه طریقه وکړو هیڅ چاله چل نه ورځي. الله فرمایي د نه منلو خبره وه ثم السبیل یسره بس ته پې نور څه غږېږي خو ثم السبیل یسره دنیا ته مې راولېږلې د نه راتلو لارې وې ته پې ما راوستې او هغه لارې ما اسانې کړې. والله اخرجکم من بطون امهاتکم الله وای د مور د خېټې نه مې یو بلې دنیا ته رابار کړې. لا تعلمون شیئا مزغو پورا کار نه کو. وجعل لكم السمع والابصار والافئده تعالی د سترګو کې دنه د طاقت پروګرام رو شروع شو ستا غوږونو کې د اورېدو طاقت رو شروع شو. قلیلا ما تشکرون ستا تربیت شروع شو. راتلو سره ته په جړا شوې زما د رزق لاره خو بند شوه د مور د نوم نه به ما ته رزق ملاوېدو زه به خوراک څنګه کوم جبریل ورته الله راولېږي ملائک ورته الله راولېږي دې ماشوم ته تسلي ورکه. اول خو د مور په خېټه کې د خوراک یو چینه وه یو لار وه اوس د مور په سینو کې 2 سینې او 2 چینې تاله ما جوړې کړي دي د یوې لارې په ځای تا ته اوس 2 لارې دي د هغې 2 لارو نه تا ته خوراک شروع شو. تازه پیس کې د ټولو خلکو مینه الله سبحانه وتعالی تا سره پیدا کړه. هر کس چې راځي ماشوم اخلي او ښکلی دا د کائنات یو تصور دی د انسان په باره کې. دا ماشوم لویږي الله سبحانه وتعالی ورته دا ټوله نقشه کینچ کوي دا ټول حالات ورته قرآن کې ښیي. آخر کې ورته وایي یا ایها الانسان اے انسانا ما غرک بربک الکریم کم سیز دوکه کړې ته په هغه رب عزتناک سره. فاین تذهبون دا چرته لاړې ستا د مور په خېټه کې تا سره صرف زوما تا له 2 سترګو درکولو کې زوما زه دې اوس څنګه پرېښودم تا ته دننه د کاربن ډای اکساید نظام برابرولو والا زوما ای د ادم بچیه څنګه زمانه بې پروا شوې تا ته دنیا ته راوستلو کې لار سمولو کې امدادي صرف زوما ای د ادم بچیه څنګه دې زه پرېښودم ستا په خپو کې طاقت راغې ستا سترګو کې بصیرت راغې ته د طاقت مالک شوې اوس د دومره لوی ذات څنګه پرېښودو. دا د افسوس خبره ده او که نه ده نو دا د هغه رب احسانات دي. دا احسانات به د رب را مخې ته کو چې دغه رب زه د کم ځای نه راوستی یم دغه رب د کمې ورځې نه ما سره احسانات شروع کړي دي. کله چې د دغه رب دغه احسانات را مخې ته کو بیا به د الله مینه زمونږ د زړه ته وردن نه کېږي او کله چې د الله سبحانه وتعالی مینه وردن نه شي بیا به د الله دپاره د خپل وینه تویول د الله دپاره د خپل مال لګول د الله دپاره د خپل بدن لګول دا به بیا مونږ تاسو ته آسان شي. الله دې په صحیح معنو کې زموږ ستاسو تعلق د خپل ځان سره پیدا کړي.